احمد یې ګوله ته ورکه وله پنځه لکه روپۍ دا مال مې سکالي کوي پیسې او پیسې او پیسې هغه اسحاق لم لس لکه ورکه خدای دې کور وانګي کسان ډېر دي او څوک نشته او که نه مله د دې د خدای پیښو باسي دا څنګه چل دی هلکه هغه اسحاق پنځونه کوي هغې لم دغه دولس لکه روپۍ دي زما د بانډ دی وله ورکه او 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 څوک موقع شوه هغه ای کې پنځه لکه ولیکئ خبره نشته نه کمېږي